چا په تور چا په پیغور جدا کوله رانه مینه په هر لور جدا کوله هغې نه غوښتل چې ما نه دې جدا شي زمانې رانه په زور جدا کوله هره ورځ به یې زما سره په شر کړه څه خپلوانو رانه مور جدا کوله د لور کور یې هلته بې سببه وران شو دلته زوی نه یې انګور جدا کوله د لور کور یې هلته بې سببه وران شو دلته زوی نه یې انګور جدا کوله بلا ګرانو په غربت کې رسمونه رواجونو رانه هور جدا کوله نصیحت راته د خپل بابا را یاد شو نن چې ځمکه رانه رور جدا کوله په تعویز یې جدا نه کړلو انامه رانه ځکه په پیغور جدا کوله نه یې پرېږدي اوس د کور نه بار لیونی شوی دی نه یې پرېږدي اوس د کور نه بار لیونی شوی دی ښکاري جوړ د هغې جینۍ پلار لیونی شوی دی ډېر ښکلی ستا د رټ انکار صدمه یې بالکل برداشت نه کړله ستا د رټ انکار صدمه یې بالکل برداشت نه کړله ستا نه چې راتلو یاره په لار لیونی شوی دی وکړي که تپوس زما د حال نو ورته ووایې وکړي که تپوس زما د حال نو ورته ووایې تا ته یې کولو انتظار لیونی شوی دی هغه د تسبو پابند ستا حسن سره مخ شولو هغه د تسبو پابند ستا حسن سره مخ شولو هغه معذبه منځګزار لیونی شوی دی دا شعر بیا ووایه یار ډېر ښه شعر دی هغه د تسبو پابند ستا حسن سره مخ شولو هغه معذبه منځګزار لیونی شوی دی هر څوک رانه بیا بیا ستا تپوس کوي زه څه وکړم هر څوک رانه بیا بیا ستا تپوس کوي زه څه وکړم یو نیم سړی نه دی دا ټول ښار لیونی شوی دی ډېر ښکلی یاره ستا د تورو سترګو د فریب انجام یې ولیدو ستا د تورو سترګو د فریب انجام یې ولیدو نه کوي اوس چا باندې اعتبار لیونی شوی دی زیری ورله ورکړئ چې انعام د مرګ په تمه دی زیری ورله ورکړئ چې انعام د مرګ په تمه دی تا چې ورته کړی و ازار لیونی شوی دی ډېر ښکلی یاره ډېر ښه بل غزل به ووایم چې ارشاد خفه شوم ډېر مې د خفګانه سترګې پټې کړلې یاد دې رانغی نو ما ګرانه سترګې پټې کړلې خدای قربان دې شم قیامت پورې راویښ مې نه کې که چېرته هم مې ناګهانه سترګې پټې کړلې رو په شعر واوره بیا ووایه مننه خدای قربان دې شم قیامت پورې راویښ مې نه کې که چېرته هم مې ناګهانه سترګې پټې کړلې هغه سړی چې په څلور مذهبه ګرانو راته هغه سړي خو د دنیا نه سترګې پټې کړلې ما هم د ځان فکر ونه کړو ما پښتو پوره کړه تا هم قسم په خدای جانانه سترګې پټې کړلې تا د زکات او د صدقات مستحق ځان وګڼو غریب په حق دې ملا جانه سترګې پټې کړلې ایله مې اوس بیا دې راویښ کړمه خپل ذات سره دې بیا په شر کړم بیا دې راویښ کړمه خپل ذات سره دې بیا په شر کړم ایله مې اوس دغه اذانه سترګې پټې کړلې انامه څومره په اسانه یې د خوبه ویستم انامه ما څومره په ګرانه سترګې پټې کړلې ډېر ښکلی یار نور شعرونه مو وایه یو غزل به بل ویم چې ورلور مې کړو مثال د بدې ورځې ځان وهمه کال په کال د بدې ورځې په دروغه لا چا هم یاد کړلی نه یم ما نه وپوښتی څوک حال د بدې ورځې غریبي د زه د رزق په تکل یم رانه پاتې شو وصال د بدې ورځې ورته ویې مې چې قیامت دی او قیامت دی رانه وکړلو چا سوال د بدې ورځې د خپل کور ذموارۍ راته په سر دي لیونی یم فی الحال د بدې ورځې د خپل کور ذموارۍ راته په سر دي لیونی یم فی الحال د بدې ورځې ته وړوکی په خانۍ کې رازلمی شوې تا به مړ کړي ګورې خیال د بدې ورځې دا دوه مخې خلک یو یو درته ښایي ما لیدلی دی کمال د بدې ورځې دومره زر به خدای معلوم نه کړي انامه که راپورته شو د جال د بدې ورځې ډېر ښکلی یار ډېر ښه دا غزل به ووایم چې